یهود مشران چې کله خپل یهودیانو ته نصیحت کوي او ورته وایي په دې نصیحت کې ځینې هدفونه ورکوي، ورته وایي چې د هدف دپاره مبارزه وکړي. خدای یاد ساته زما ورور او زما خورې دغه نصیحتونه چې خپلو یهودیانو ته کوي دا هم د اسلام پر خلاف دي، دا هم د مسلمانانو پر خلاف دي، او دا هم د خپلو مسلمانانو خویندو لپاره، زما د مسلمانانو خویندو لپاره یو توطیه ده، او غواړي چې مسلمانان ورونه مې او مسلمانانو خویندې مې په یو ډول نه یو ډول فحشا ته ور ودانګي، او په یو ډول نه یو ډول هغوی دې ته میل کړي چې تر څو د فحشا لاره غوره کړي. خو خور جانې ګرانه وروره هېڅ کله د یهودو په دغه فکرونو باندې ونه غولېږئ. هغه سپېڅلی نظام او هغه سپېڅلی دین چې موږ ته الله رب العزت یو حقیقي دین را لېږلی او یو حقیقي پیغمبر حضرت محمد صلی الله علیه وسلم لرو، د هغه مفکورې پر ځای باید موږ غربي مفکورې ته ځای ورنکو. زما وروره کله چې یهود مشران خپلو یهودیانو ته نصیحت کوي یوه خبره ورته دا کوي چې تاسې کوشش وکړئ چې د مسلمانانو ترمنځ د بې اتفاقۍ تخم وکرئ او ښځو ته په دې ډول منټلیټي ورکړئ، په دې ډول ذهنیت ورکړئ ښځو ته چې ته خو له نر نه ډېر حقوق لري، ته دې له خاوند نه ډېر حقوق لري، ولې دې خاوند په تا باندې ظلم کوي، ولې دې خاوند تا په کور کې کینی، ته بیرون وځه، ته ولې د چکر حق نه لري، ته ولې بازار ته نشې تللی. یو ذهنیت تا ورته ورکوي چې باید د ښځو ترمنځ او د خپل د ښځې او د خاوند ترمنځ بې اتفاقي خوره کړي. دوهم نصیحت ورته دا کوي چې تاسې کوشش وکړئ چې مسلمانانې خویندې، مسلمانانې ښځې ټلویزیونو ته، سټیج ته، سینما ته، ډرامې ته راوباسئ، د اداکارې، هنرمندې او سندرغاړې په نوم او د یوې سپېڅلې ښځې په نوم تاسې ټلویزیون او تاسې ډرامو او یا تاسې فلمونو او سیریالونو او یا هم سټیج ته راوباسئ، تر څو دوی په دغه برخه کې یو څه پرمختللی شي، یو څه غښتلی شي، نو دوی یو ډېر په اسانۍ سره کولی شي چې نور خلک هم ځان ته را دعوت کړي او نور خلک هم دغې برخې ته راوغواړي. نو د دې لارې به تاسې کولی شي د هغوی ترمنځ تاسې بې اتفاقي او د هغوی ترمنځ تاسې فحشا خوره کوي. دریم نصیحت چې دوی ورته کوي هغه دا ورته کوي چې تاسې کوشش وکړئ تر ټولو بې حیا لباس د مسلمانانو منځ ته ورولئ، مسلمانانو منځ کې تاسې بې حیا لباس خور کوئ، حتی که په ډېر لوړ قیمت هم تاسې کوشش وکړئ د مسلمانانو په منځ کې بې حیایي لباس، د مسلمانانو په منځ کې د فیشن، د مسلمانانو په منځ کې د سنګار توکي دا خورې کوي. او بله مهمه څلورم نصیحت چې خپلو هغه پلویانو ته کوي هغه ورته دا کوي، ورته وایي چې مسلمانانو ښځو ته دا ذهنیت ورکوي چې دغه بچیان راوړل منع کول ښه دي، دوی ته دواګانې جوړې کړي تر څو دوی د بچیانو د منع کولو یا د اولاد د راوړلو څخه منع وکړي، د اولاد د راوړلو د بندیز لپاره دواګانې استفاده کړي. سبحان الله، الله رب العزت تا باندې پیرزوینه کوي، الله رب العزت تا ته اولاد درکوي او ته د هغې اولاد نه په خپله ځان محرومه کوي، په خپله د دغې اولاد نه ځان نه غواړي چې اولاد مې وشي او د الله تعالی له پیرزوینې څخه ځان محروموي. دوی ته وایي تاسې دغسې یو څه د دواګانو ذهنیت ورکړئ چې دوی د دواګانو پر اساس باندې خپل اولادونه نور دې دنیا ته رانوړي. هغوی دا فکر ورکوي که چېرته دوی خپل اولادونه دنیا ته راوړي نو اولادونه مسلمان وي، وایي د دوی دغه نسب او د دوی د سلسله نور هم لوړیږي. نو وایي تاسې کوشش وکړئ د مسلمانانو دغه نسب او د مسلمانانو دغه سلسله د دغې پر وسیله باندې تاسې قطع کړئ. زما ورور او زما خورې یهود او نصوره په څومره لوی تخنیک سره غواړي چې زموږ ستاسې پر منځ کې فحشا او زموږ ستاسې پر خلاف دسیسې جوړې کړي، خو ما ورته نه خبره یو، ما ورته بالکل د اسلام پر مورد کتاب هم نه لولو، ما ورته بالکل د اسلام پر مورد باندې یوه رساله هم نه لولو، ما ورته هېڅکله د نبي علیه صلات وسلم سیرت نه دی لوستی، ما ورته د نبي علیه السلام د سیرت نه هېڅکله خپل درس نه دی اخیستی. یهود او نصوره زما او ستا پر خلاف توطیې او دسیسې جوړوي، ما ورته نه خبره یو، حتی په داسې حال کې چې موږ تاسې د یهودو فکرونه عملي کړي، خو مګر موږ نه پوهېږو چې آیا دا یهودي فکر دی او که نه دی.